دا بل پزله شم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به سره سو کی محبت بو کی لکه څنګه چې فرمای د جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنہ حدیث دے فرمای ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامه احاسنکم اخلاقا. پتا سو کی ډیر محبوب ترین انسان چې زما سره محبت دی او په قیامت کې به ماته نږدې هغه څوک دی چې څوک په اخلاقو کې ډیر خشته. څلورم پزله د ښه اخلاقو هغه دار چې د دې په وجه باندې به د نیک اعمالو هغه تله چې دغه به پرې درنیږي لکه چې فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم ما من شیء فی المیزان اثقل من حسن الخلق. په ورځ د قیامت کې لکه څنګه چې په دې نیکو په ښه اخلاقو باندې تله درنیږي دغسې بل عمل نشته دی چې هغه د نیکو اعمالو تله پرې درنه شي. او پنځم فضیلت دار چې د دې په وجه باندې د انسان اجر څو چنده زیاتیږي لکه چې فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه انسان چې د اخلاقو په لحاظ سره ښایسته دی ښایسته اخلاق لري بد اخلاقي نه کوي نو هغه ته به الله رب العالمین په قیامت کې د هغه چا اجر او بدله ورکوي لکه چې ټوله شپه عبادت کوي او د ورځې د خوانه روژه نیسي لکه چې فرمایلي دا عائشه رضی الله تعالی عنها روایت دی ان الرجل لا يدرك بحسن خلقه درجات قائم الليل وصائم النهار. یقینا هغه انسان چې هغه ښایسته اخلاق لري د ښایسته اخلاقو په وجه باندې دغه انسان د هغه چا اجر او درجې حاصلوي چې هغه ټوله شپه تهجد کوي عبادت کوي او د ورځې د خوانه روژه نیسي. شپږم اخري دغه دا د فضیلت هغه انسان چې هغه ښایسته اخلاق لري نو ښایسته اخلاق دا په ټولو اعمالو کې بهترین عمل دی لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو ذر ته فرمای یا ابا ذر ډېر اوږد حدیث پاک دار چې علیک بحسن الخلق یا ابا ذر رضی الله تعالی عنہ ته پکار دار چې ښایسته اخلاقو خاوند وي او ښایسته اخلاق هغه په ځان کې راوله او د چپوالي نه کار واخله. فوالذي نفس محمد بيده ما عمل الخلائق بمثلهما وزمار بازات بن قسم چر محمد صلى الله عليه وسلم صاد غپلاس کړه دا دو صفاتونو په شانتي عمل نور په چا کې نشړل لکه چا کې خیر اخلاق راشي او یا مثلا ساکت وي بي ځای خبرې نه کوي بهوده خبرې نه کوي دغه عمل په چا کې نشړل یعنی دغه ته بل عمل نه رسیږي په فضیلت کې. نو دا د ښایسته اخلاقو فضیلت شو. د دې وجه نه چې را کوم حدیث موږ تاسو واورېدل په کاردار چې موږ تاسو په خپل ځان کې را ښایسته اخلاق پیدا کړو خاص کر د خپلو بچو سره د خپل اهل سره خپل خاندان سره لکه پرې کې چې نور ډېر زیات حدیث دي. او نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی چې بهترین انسان په تاسو کې هغه دی چې څوک د خپل اهل سره د خپلو بیبیانو سره ښایسته اخلاق ولري نو هغه ډېر بهترین انسان دی او ماته محبوب دی. نو الله رب العزت والجلال دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې هغه ښایسته اخلاق چې کوم نبوي اخلاق دي کوم د قرآن اخلاق دي الله رب العزت والجلال دې په موږ تاسو پیدا کړي. همدغه وجه وه چې نبی صلی الله علیه وسلم کله یو پیشوا او یو قدوه و په نیکو اعمالو کې په ښایسته اخلاقو کې الله رب العزت والجلال ورته هو پرمل چې انک لعلی خلق عظیم. اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم یقینا چې ته په ډیرو بهترینو عظیم اخلاق باندې او ستا ډیر وچت اخلاق دي. دغې په باره کې چې کله دغه نه تپوس وشو د عائشې رضی الله تعالی عنها نه چې د کوم عمل کوو څه اخلاق یو ورته وی پرمل چې کانت خلقه القرآن. قرآن ته ګوره د اول نه تر اخره پورې چې پای کوم ښایسته صفات وو په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې هغه ټول موجود و. الله رب العزت والجلال دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې په ښایسته اخلاقو باندې خپل ځانونه سنبال کړو د ښایسته اخلاق په خپل ځان کې راولو او الله رب العزت والجلال زموږ استاد اخره خاتمه هغه په ایمان باندې تمام کړي او په توحید باندې. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.